د ماشومې د پی ټی ایم سره 50,000 کالدارې مرسته وکړه خو دا پیسې له کومه کړي. سلام او مینه لیدونکو، د مطلب شریکولو مخکې چینل حتما سبسکرایب کړئ. دا نجلۍ سمیرا مومن نومیږي. یو نیم کال پر دې جامې په زوړ ماشین وګنډلې. خادي او خوښي به د نورو وه، خو شپې او ورځې به دې ماشومې سبا کولې. د سهار رڼا به ولګېده. سمیرا به خپل ماشین ته سر ټیټ کړی و او خلکو ته به یې په 200-300 کالدارو جامې ګنډلې او پیسې به یې سپما کولې تر څو په سخته ورځ په کار ورشي. ماښامي کې د پېښور پرلت ته ورغله او په وچو شونډو یې دا ناره بدرګه کوله چې موږ ژوند غواړو، موږ د پښتنو حق غواړو. دا چې دې جنۍ ملتپاله فکر او ضمیر درلود، نو همدا چې وی کتل پر قامې بده ورځ راغلی، نو پېښور کې د پی ټی ایم جلسې ته ورغلله او 50,000 کالدارې ځان سره وروړې وې او ویلې چې دا پیسې د همدې ورځې لپاره ساتلې وې. او نن چې وکتل چې په قامې بده ورځ راغلی، نو دا مرسته یې وکړه. د منظور پښتین مظلومې څېرې ته په کتو یې دا بیت ویلی: وخت به راځي چې غاښ د زهرو به خامار نه لري، منصور به ګرځي مستانه ملا به دار نه لري. او بیا یې زیاته کړه: پام چې وار دې خطا نشي، موږ منلې غرغرې دي. د پښتون قام باید په داسې غیرتۍ او پر خپل قوم مینو خویندو وویاړي. تر بیا ښه وخت او ښې چارې ولرئ.